اوس د درود شریف د انعاماتو هغه سلسله شروع کوو. دا کم کسان بار بار ما دینه مخکې اعلان کړی دی چې د دیرش لکو نه زیات سیات درود پاک ویلې، او که اوس هم هغوی کې څوک کسان بهر وي مهرباني وکړئ هغه دننه راشئ. د دې نه مخکې ما تاسو ته هغه ټول ترتیب ویلی و چې تر اوسه پورې د دې تیرو اوو میاشتو نه وړاندې چې کوم پروګرام مونږ کړی و تر دغه وخته پورې ملګرو یو کې رب او پنځلس عربا کرته درود پاک ویلی و، او ما تاسو ته وویل چې هر پروګرام کې دا ترتیب الحمدلله رو رو زیاتېږي. دې ځل چې څومره درود پاک ویلی شوی دی، یعنی تیر ځل دیرش عربا کرته ویلی شوی و، او دې ځل الحمدلله پنځه دیرش عربا کرته په ملک او د بهر ملګرو په شریکه درود پاک ویلی. سبحان الله وایي دا کم نمونه چې زه اخلم ملګري کوشش کوي وخت ډیر نازک دی د مونږ ټایم هم دی او بس په مخه راځی ټول. قاری زبی الله صاحب د پېښور نمک منډی درې ایربا او لس کروڑه کرته دي درود پاک په شریکه ویلی دی. مولانا وقار احمد صاحب د شبقدر دوی دوه ایربا او درې دېرش کروڑه کرته درود پاک ویلی دی. قاری محمد نسیم صاحب د پېښور نمک منډی دوه ایربا او پنځه کروڑه کرته دي په جمع درود پاک ویلی دی. مولانا سید شاه صاحب د شبقدر دوه ایربا او پنځه شپېته لکه ځله دي درود شریف ویلی دی. حاجی برهان الدین صاحب د باړه قدیم پېښور دی او د دوی متعلقینو دوه ایربا او درې لکه کرته درود شریف ویلی دی. دا انعامات د قرآن عظیم الشان دا کم ریل چې تاسو وینئ الحمدلله همدا مسجد نبوي ته چې څوک تللي دي او که نه دي هغوی د ټول خدای بوزي دا ریلونه هم هلته په مسجد نبوي کې پراته دي. سبحان الله وایه جی دا هم هغه اندازه او هغه ډیزاین دی. مولانا محمد مشتاق احمد صاحب د وړوکي لاهور ثوابه دوه عربه کرته دي په شریکه درود پاک ویلی دی. محمد انعام شاه د جلبې ثوابه دا او د ملګرو او متعلقینو په شریکه یو ایرب او پنځوس کروڑه کرتا درود شریف ویلی دی. قاری عبیدالله شاه صاحب د جلبې ثوابه یو ایرب او پنځوس کروڑه کرته دی درود شریف ویلی دی. مولانا محمد ابراهیم صاحب د افغانستان لوګر یو ایرب او پنځه کروڑه کرته دی درود شریف ویلی دی. کریم الله صاحب د باړه قدیم پېښور د متعلقینو یو ایرب او دوه لکه کرته په خوږ نبی صلی الله علیه وسلم درود پاک ویلی دی. محمد یانس صاحب د افغانستان جلال آباد د ملګرو یو ایرب او یو لاک کرته درود شریف ویلی دی. محمد صدیق احمد صاحب د ماشوخیلو بډبیرې پېښور دا د ملګرو په شریکه یو ایرب او څلور پنځوس لکه کرته درود شریف ویلی دی. مولانا محمد خالد صاحب د زیدې ثوابه دا او د متعلقینو د شاګردانو په شریکه یو ایرب او لس لکه کرته درود شریف ویلی دی. مولانا نور الامین صاحب د مصری مانډې نوخار دا د ملګرو په شریکه پنځه اتیا کروڑه کرتا درود پاک ویلی دی. مولانا نظام علی صاحب د یار حسین ثوابه پنځه اتیا کروڑه او پنځه دیرش کرتا دی په شریکه درود شریف ویلی دی. مولانا محمد عبدالکریم صاحب د کاټلنګ مردان دا د ملګرو پنځه اویا کروڑه او پنځه سلویخ لکه کرتا درود پاک ویلی دی. قاری باز محمد صاحب د کوهاټ روډ زنګلی پېښور د متعلقینو شپېته کروڑه پنځوس لکه او دوه نوي زره کرته درود پاک ویلی دی. خیسته رحمان صاحب د پېښور د چارسدې دوه پنځوس کروڑه دریش لکه کرته دی په شریکه درود شریف ویلی دی. محمد عاصم صاحب د جلبې ثوابه پنځوس کروڑه او سلویخ لکه کرته دی په جمع درود شریف ویلی دی. محمد زیشان صاحب د وړوکي لاهور ثوابه د ملګرو پنځوس کروڑه او سلور سلویخ لکه کرتا درودی پاک ویلی دی. نات خان سالم احمد صالح د غلډیر د ملګرو په شریکا اتلس کروڑه او دیرش لکه کرتا درود شریف ویلی دی.
د زندو باندې رسالپور محمد یحیا صاحب او د ملګرو 20 کروڑ 50 لک او اتیا زر کرتا درود پاک ویلې دي. قاری محمد اکبر صاحب د هریپور کیمپ نمبر 3 دا او د شاګردانو د متعلقینو په جمع 15 کروڑ او شپږش لک کرتا درود پاک ویلې دي. مولانا محمد باران صاحب د صحبت کلی مردان دو د ملګرو 15 کروڑ اتیا لک او 13 زر کرتا درود شریف ویلې دي. مولانا غلام محمد صاحب د باغمانانو پیښور دا او د ملګرو 30 کروڑ او 50 لک کرتا درود پاک ویلې دي. خلیل الرحمن مولانا صاحب د اکبرپورې تاروجه به دا او د ملګرو 40 کروڑ او 50 لک کرتا درود پاک ویلې دي. محمد حسین شاه صاحب د پیښور کوهاټ اډې دا او د دوستانو او د خپل خپلوانو په شریکا 13 کروڑ یو سلويخ لک کرتا درود پاک ویلې دي. مولانا محمد عابد مدني صاحب د بیجلیګر مردان 19 کروڑ کرتا دو د ملګرو درود شریف ویلې دي. مولانا عبد الوکیل صاحب د زندو باندې رسالپور دا او د ملګرو 14 کروڑ او 13 لک کرتا د درود پاک ورت کړي دي. بابر زمان صاحب د پیرپای نوخار 12 کروڑ کرتا دی په جمع په شریک درود شریف ویلې دي. مولانا عبد الواحد صاحب د مردان تخبه 15 کروڑ او 50 لک کرتا دی درود پاک ویلې دي. نذیر عثمان صاحب د ګجرو غړې مردان دو د ملګرو متعلقین یو کروڑا شپګ ویا لکا او شپګ دیر زر کرتا درود شریف ویلې دي. محمد هارون صاحب د نوخار 10 کروڑا او 25 لک زلا دی درود پاک ویلې دي. محمد سلیم صاحب د پیر صباغ شریف دو د ملګرو متعلقین په جمع 10 کروڑا او سلويخ لک کرتا د درود پاک ورت کړي دي. مولانا احمد علی جان صاحب ماجوګي 400 اته کروڑ زلا دی درود پاک ویلې دي. محمد زئی کاخیل د مردان و کروڑا او 50 لک کرتا دوی درود شریف ویلې دي. متی الله صاحب شیخ بابا پیښور اته کروڑا اته اتیا لک او شپږش په تزر کرتا دوی درود پاک ویلې دي. محمد بلال صاحب د اکبرپورې کندرو شپږ کروڑا او 50 لک او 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 یازر کرتا دوی درود شریف ویلې دي. مولانا عبدالرحمن صاحب د جلاله 15 کروڑ او 50 لک زل دی په جمع په شریکا درود شریف ویلې دي. مولانا محمد اسماعیل صاحب د باډیچم مردان دو د ملګرو خپلوانو په جمع 15 کروڑ او 33 لک کرتا درود شریف ویلې دي. عبدالرؤف صاحب د کوهاټ چکرکوټ دو د متعلقینو 15 کروڑ او 10 لک کرتا درود پاک ویلې دي. مولانا عبدالرحیم صاحب سعادت جلاله کې 15 کروڑ او 15 لک زلا دی درود پاک ویلې دي. مولانا محمد لطیف تانو ثوابه دو د ملګرو متعلقینو 15 کروڑ 20 لک او 20 زر کرتا د درود پاک ورت کړي دي. محمد اویس خان د پیښور 15 کروڑ اته او یا لک او 30 زر کرتا دی درود شریف ویلې دي. محمد شفاعت د باغو باندې مردان 15 کروڑ 93 لک او 93 زر کرتا دی درود پاک ویلې. سید اقبال صاحب د پیر صباغ شریف نوخار دی د ملګرو د متعلقینو په جمع په شریکا 3 کروڑ کرتا درود پاک ویلې دي. سید احمد شاه د نیوی کلی پیښور دو د ملګرو په شریکا 3 کروڑ او 15 لک زلا درود پاک ویلې دي. زاهد الله صاحب د باډ شیخانو پیښور دو د متعلقینو په جمع په شریکا سره 2 کروڑ او 50 لک کرتا درود شریف ویلې دي. قاری فیاض شاه صاحب د ترخه اکبرپورې دا او د جماعت مقتدیانو او د شاگردانو په شریکا 4 کروڑ زلا درود پاک ویلې دي. قاری بحر الامین صاحب د پیښور بودنه دا او د ملګرو او د دوستانو خپل خپلوانو په جمع 4 کروڑ درود پاک ویلې دي. مثال خان ملنګ صاحب د اسواب بابا پیښور دا او د خپل خپلوانو او د کلی نورو ملګرو په شریکا 4 کروڑ درود پاک ویلې دي. مولانا نور محمد صاحب د زندو باندې رسالپور دویم 4 کروڑ کرتا درود پاک ویلې دي. مفتی محمد موسی صاحب د زندو باندې د مقتدیانو او د مدرسې د دارالعلوم طالب علمانو او نور خپل خپلوانو 3 کروڑ 15 لک او 15 زر کرتا د درود پاک ورت کړي دي. قاری عبدالرحمن صاحب د ترخه اکبرپورې د شاګردانو او د دوستانو او ملګرو 3 کروڑ او 10 لک کرتا درود شریف ویلې دي. قاری مراد علی صاحب د ترخه اکبرپورې د ټولو متعلقینو په جمع په شریکه سره 3 کروڑ
تا درود پاک ویلې دي حاجی غلام رسول صاحب د تارو بالو شریف دا د ملګرو هم 3 کروڑ کرته درود پاک ویلې دي سید نظام علی شاه صاحب د پیر سباق شریف نوخار دا د ملګرو متعلقین 3 کروڑ او اتیا لک کرته د درود پاک ورت کړي دي محمد حفیظ صاحب د کوهاټ بادر بابا 3.5 کروڑ 3.5 لک او شپق سلویخ زره کرته دی درود شریف ویلې دي حافظ نقیب احمد صاحب نورانی د کویټ بلوچستان 3 کروڑ 50 لک ضیاء الله صاحب تاروج بنوخار 3 کروڑ 70 لک کاشف ابراهیم صاحب چرسدا 3 کروڑ 15 لک حافظ ندیم صاحب مردان 3 کروڑ 3 لک حاجی محمد جان د وټړو نوخار 3 کروڑ او 1 لک قاری محمد اسماعیل شاہ جمروت خیبر ایجنسی 2 کروڑ اتیا لک محمد آصف صاحب د بالو تاروج به 2 کروڑ محمد سیف کمال صاحب کوهاٹ کیم 2 کروڑ 70 لک محمد شاہ استاد صابہ اکبر پورا 2 کروڑ 50 لک قاری روح اللہ صاحب گجر خان 2 کروڑ 21 لک لزرا اجمل خان صاحب ورسک روڈ پیخور 2 کروڑ 70 لک محمد قاسم صاحب ماجوگی چارسدا 2 کروڑ 250 لک او 8000 کرتا دی درود شریف ویلی دی محمد ثاقب صاحب ډیر کټی خیر 1 کروڑ زلا دی درود پاک ویلی دی حاجی نعت اللہ صاحب عطا محمد گڑے پیخور 1 کروڑ 2 لک 10 زرا د شوبه باچا سه مبارک او د ملګرو 1 کروڑ 15 سلويخ لک او سلويخ زره درود پاک ویلې دي محتاج علي صاحب د باډا شیخان 1 کروڑ او 150 لک زله دي درود شریف ویلې عبد الستار صاحب د پنجاب 1 کروڑ 20 لک او 10 زره مولانا فضل حامد زخه قبرستان اکبرپورا 1 کروڑ 10 لک سیف الرحمن استاد د اکبرپورې 1 کروڑ محمد قاصد ډیر کټی خیل نوخار 1 کروڑ 10 لک 15 زره محمد زاکر صاحب ګل آباد تارو 1 کروڑ 50 لک محمد سلیم صاحب بالو شریف تارو 1 کروڑ مولانا ګل ولی صاحب رشکه مردان 1 کروڑ 25 لک زله ظفر الله صاحب نظام پور 1 کروڑ 30 لک او 10 زره لال سید صاحب د مردان 1 کروڑ 30 لک او 39 زره دي درود پاک ویلې دي محمد یونس صاحب د شمشاد آباد مردان 1 کروڑ 15 لک زله امتیاز احمد صاحب د باڑے سربن پیخور 1 کروڑ 28 لک کرتا ساجد علی د چرسدی 1 کروڑ 14 لک او شپق زره کرتا دی درود شریف ویلی حافظ اقصار احمد د مردان گنبت 1 کروڑ 50 لک او شپیت زره مولانا عرفان الحق صاحب مردان اخون بابا 1 کروڑ سلویخ لک او شپیت زره اعزاز احمد صاحب د پیر سبق شریف نوخار 1 کروڑ 12 لک زله ساجد احمد صاحب د پیر سبق شریف نوخار 1 کروڑ او 10 لک کرتا منتظر الله صاحب د کوهاٹ روډ بادر کلی په خبر 1 کروڑ 13 لک کرتا محمد امین صاحب کوهاٹ روډ بادر کلی په خبر 1 کروڑ 13 لک محمد سلیمان صاحب کوهاٹ روډ بادر کلی 1 کروڑ 28 لک زله دي درود پاک په شریک ویلې ډاکټر محمد یونس صاحب د بادر کلی کوهاٹ روډ په خبر 99 لک او 12 زره کرتا دي درود شریف ویلې سنگین ګل صاحب اکبر پورا اتیا لک کرتا مولانا باچا خان صاحب اکبر پورا اتیا لک کرتا شاهد علی صاحب د جلبه ثوابه 95 لک او شپق زر ازل دی درود پاک ویلی سید ولی الله صاحب د خیبر ایجنسی لنډی کوتل شپق او لک او دیر زر کرتا محمد یاسین صاحب د مانسیری هزارې درې اتیا لک او شپق دیر زر محمد افضل صاحب ډیر اسماعیل خان او یا لک زلا عمر ولی خان د پندرو په خور او یا لک کرتا دی درود شریف ویلی حاجی محمد دل د کابل افغانستان او یا لک زلا محمد بلال صاحب د پړانګو چارسدې او یا لک کرتا امین نورانی صاحب د اکبرپورې 15 لک زل دي درود شریف ویلې فضل کریم صاحب د پیر سباق شریف نوخار شپږ شپېته لک او 50 زر کرتا دي درود پاک ویلې قاری هاشم صاحب د ټیټارې اکبر پوری تارو جبې او یا لک کرتا مولانا عبد الله صاحب د عطا محمد غړې په خور شپږ شپې تلک او 50 زر کرتا دی درود پاک ویلې صوفی نعمت الله صاحب د اکبر پوری شپې تلک او 50 زر کرتا وصال احمد صاحب د اکبر پوری 15 شپې تلک کرتا حاجی عاطف صاحب د اکبر پوری شپې تلک قاری نسیم صاحب د اکبر پوری شپې تلک سنگین شاه صاحب د مردان تخبه شپې تلک زل دی درود شریف ویلې محمد سلیم صاحب د اسلام آباد پنجاب 50 لک کرتا دی درود پاک ویلی محمد شیر افسر د تورو مردان 50 لک شپیت زر کرتا محمد یاسین احمد صاحب د پیر سباق شریف نوخار
350 لکا او 250 زره کرته دوی درو دی پاک ویلی شکیل احمد صاحب جمرود خیبر ایجنسی 150 لکا او 35 زره کرته دوی درو دی پاک ویلی خانندر صاحب د بالو تارو جبه 50 لکا کرتا مجاهد علی د اکبرپور 50 لکا زلا حضرت الله کاکا د پیخور ازر خانه 50 لکا زلا امتیاز احمد صاحب د ډیری کټی خین نوخار یو سلوی خلکا نه نوی زره کرته دوی درو دی پاک ویلی ساجد الدین د کوهات روډ ته محمد غړی انځه د ارشلک کرته دی درو چری په لی بسم الله جان صاحب د پیښور شاډن درسل ویخزل دی درو دی پاک ویلی صادق حیات صاحب د تاروجه به بالو شریف دو د دملګرو و د ارشلک کرته درو چری په لی محمد تاج الدین صاحب د جلالا کیم د ارشلک زل دی درو دی پاک ویلی هدایت الله صاحب د جلالا کیم انځه د ارشلک زل دی درو چری په لی عبد الرحمن صاحب د پیر سباق شریف نوخار انځه د ارشلک او 22 زره کرته دی د درو دی پاک ویرت کړي محمد مقصود صاحب کوهات روډ بڑا بیرا دو درش لکا او نوی زره کرتا امداد کاکا د پیر سباق شریف نوخار یو سلویخ لکا کرتا سبحان الدین صاحب د بڑا بیری سلور درش لکا او سلور پنزوس کرتا حاجی ریاض صاحب د ازرخانه پی خور درش لکا زلا منصور احمد صاحب د کابل افغانستان دو د ملګرو دری درش لکا زلا درود شریف ویلی مولانا محمد عدنان صاحب د نیوی کلی پی خور دو د متعلقینو د مقتدیانو په جمع په شریکه سره شپک سلویخ لکا او 50 زره کرته درو چری په ویلی مولانا فقیر سیو فیروز شاه د بخشو پل 400 روډ په خبر درې درش لکا کرته حضرت الله سیو د زړې مینې نوخار سلور سلویخ لکا او شل زره کرته دوی درو چری په ویلی محمد امجد سیو د مردان باډی چم د دو د ملګرو درش لکا کرته درو دی پاک ویلی حضرت یوسف سیو د لنخړ مردان درش لکا کرته هارون شاه سیو د شیرګړ مردان سلویخ لکا کرته حبیب احمد صاحب د پیښور ګلبهار دو سلویخ لکا او شپک شپې ته زره کرته دوی درود شریف ویلي سبحان الله وایه نذیر احمد صاحب د تنگی 400 یو درش لکا او درې سلویخ زره کرته دوی درود پاک ویلي دي وقار احمد صاحب د لنډی کوتل خیبر ایجنسی دو د دملګرو دو درش لکا او لس زره کرته درود پاک ویلي زین الله صاحب د ماجوکی 400 دو درش لکا او 15 زره کرته دوی درود پاک ویلي ریدګل صاحب د 400 ماجوکی درش لکا او 30 زره کرته دا یو خبره زبیا ستاسو په خدمت کې تازه کومه پړومبي ځل چې مونږ کوم پروګرام کړو په هغې کې 2.95 کروڑ ځله درود پاک ویلی شوی په دویم پروګرام کې 8.15 کروڑ ځله درود پاک ویلی شوی په دریم پروګرام کې 10.15 کروڑ ځله درود پاک ویلی شوی په څلورم پروګرام کې 15.5 کرتا درود پاک ویلی شوی په پنځم پروګرام کې 10.5 کرتا درود پاک ویلی شوی په شپږم پروګرام کې 15.5 کرتا درود پاک ویلی شوی په اووم پروګرام کې 10.5 کرتا درود پاک ویلی شوی او په دې اوسنی پروګرام کې تاسو ته پته شته 15.5 کرتا درود پاک مرګرو ویلی سبحان الله وایي نو اوس یعنی په دې 15 کالو او 8 میاشتو کې زموږ د درود پاک د ورد مکمل تعداد هغه چې دی هغه دی یو کې رب او 50.5 زلا درود پاک مرګرو په جمع په شریکه سره ویلی په دې کې هغه ملګری چې د ملک نه بهر دي په ټلیفونونو په نیټ زموږ سره رابطه کوي هغه پکې مونږ نه لیکلي د دې نه علاوه ډېرو ملګرو وروسته چټونه راولېږله نو د هغوی تعداد هم ډېر زیات دی که دلته چاته یې نمونه میلاو نه شو هغې د بهر د قاري رضوان الله صاحب سره انعامات د هغوی پراته دي د هغې نه د خپل انعامات دلته نه ولي